نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا ما غضبوا هم يغفرون عزت مندو لدنكو أو لدنكو مسلمان ورنو دبازي ناروا او حرام کارون او بلکې د ټولو حرام کارون نه مونږ چې الله منه کړی وو کاغه خبرې دي کاغه فعال دي کاغه عقیدې دي نو دا منع د الله دا د انسان د خیر دپاره ده چې په دغه شي کې شر دی دا شی ضرر دی د انسان دپاره ځکه تینه ته الله منه کړی یو د هغه ممنوع اشیاو نه چې د هغې کولو کې شر و هغه غضب او غصه کول و چې د هغې نه مونږ منع کړي وو الله او راته ترغیب راکړی وو چې په تاسو کې قوي پهلوان مضبوط هغه انسان دی چې کله غصه ورته ورشي نو دی بیا ځان کنټرولوي او غصه په وخت کې د حرامو ارتکاب نه کوي او د ټول شر ځان ته نه راجمع کوي او که یو څوک یې غصه کړي او سبب د غصې ورته راپیدا کړي نو دی هغې ته بخښنه کوي دا ما غضبوا هم یغفرون او په دې وصیت د نبی صلی الله علیه وسلم او د الله بلکې د الله په دې وصیت امر کې چې خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلین د معافی لار نیسي او د جاهل نه ملامتیا نه مخ اړوي اوس د دې غضب او غصې متعلق مونږ پروګرام مسائل ذکر کول د هغې سره تړلې دا مسله وه چې په حالت د غضب او د غصه کې په دې باندې احکام مرتب کیږي او کنه نو یو حکم د احکامونه نو ایسته د غصې نه داسې خبره ووځي چې بیا وروسته یو ساعت وروسته پېښ پیمانه یي خو خبره د خبرې نه تېروي هغه څه ده یو سړی خپلې ښځې ته غصه شو او د غصې نه یې ورته وویل چې بس انت طالق انت طلاق یې او بس وایي چې غصه راغلې وه او بس ښځې ته مې طلاق ورکوي د هغې نه مې بچی هم دي نو څه چل وکړمه غصه راغلې وه د غصې نه مې طلاق کړې ده نو د دې مسله مونږ حل دا ذکر کړ مخکې پروګرام کې چې دا غصه مونږ ویل چې تقسیم ده او دغه طلاق چې د غصې په حالت کې ورکول کېږي دوه قسمه دی یو خدا دی چې ده صرف یو ځل ورته ویلي چې انت طالق ثلاث یا انت طالق ده طلاق یې او که چېرته دا هم د غصې په داسې حالت کې ویلي وي چې دی د کنټرول نه وتلی دی غضب شدید دی او دارنګه دی د خپل خبرې ادراک نشي کولی چې څه وایمه نو ده که طلاق نه واقع کېږي دا اتفاق دی یا عقل هوش هر څه برباد شوي یا عقل هوش ډېر نه دی برباد شوي خو غصه پرې غالبه ده نو دې صورت کې طلاق نه واقع کېږي او یا او که چېرته دا غصه داسې معمولي غصه ده چې د ده ځان په کنټرول کې دی نفس په کنټرول کې دی او ښځې ته ویلي چې طلاق یې نو طلاق واقع کېږي نو په یو طلاق واقع کېدلو کې خو د معمولي غصې د وجه نه هېڅ اختلاف نشته دویم صورت دا دی چې دغې وخت کې اکثر چې خلک راځي نو دا وایي چې ما خپلې ښځې ته ویلي دي چې ته په درې طلاقو طلاق یې نو دا درې طلاقه طلاق ورکول چې شوي دي دا خلاف شریعت کار شوی دی د الله د حکم خلاف شوی دی د الله د رسول د فیصلې خلاف طلاق ورکړی شوی دی یو بدعت او ناروا طلاق ورکړی شوی دی ځکه مونږ د کتابونو د دین او د شریعت کې دا زده کړی دي او دا فیصله ده چې طلاق یو شرعي وي او یو طلاق بدعي او حرام طلاق وي نو طلاق شرعي خو په تیر پروګرام کې ما واضح کړ طلاق بدعي او حرام هغه دغه طلاقونه دي چې په یو ځای د یو نه ډېر طلاقونه واقع کېږي او یا یو زنانه ته په حالت د بیماری کې طلاق ورکول کېږي او یا په هغه طهر کې طلاق ورکول کېږي چې هغه کې خاوند سره زیواله کړی نو طلاق خو که چېرته په دې غیر شرعي باندې طریقه ورکړی شي نو حکم پر مرتب کیږي طلاق واقع کیږي
که په شدید غضب کې نه وو سخت غصه کې نه وو نو طلاق وقع کیږي که سخت غصه کې وو خو موږ مخکې پروګرام کې زده کړه چې لا طلاق ولا عتاق فی اغلاق هغه حدیث اگر کسان حسن درجه کې دی خو د اصولو د شریعت سره موافق دی اغلاق هغه حالت د سخت غصې ته ویل کیږي چې انسان خپل نفس ته کنټرول نه ورکړی دی نو بیا د ده طلاق نه واقع کیږي نه یو واقع کې نه ډېر واقع کیږي او که داسې په حالت د ډېر غصه کې نه وو او په دې غیر شرعي طریقه طلاق ورکړی نو طلاق واقع کیږي که یو طلاق ورکړی خو یو خو اختلاف نشته که یو نه ډېرې ورکړی وو درې ورکړی وه یا ډېر ورکړی وه نو هم طلاق واقع کیږي خو واپس به رجوع ورته کوي که چېرته په غیر شرعي طریقه باندې چا طلاق ورکړی وو مثلا یو ښځې ته طلاق ورکړی دی هغه په حیض کې او دا زنانه بیچاره په حالت د بیماری کې ده او ده ورته طلاق ورکړی دی په دغه وخت کې طلاق ورکړی وو نو په دغه صورت کې بیا عبدالله بن عمر رضی الله عنه داسې کار کړی وو خپلې ښځې ته طلاق ورکړی وو عمر رضی الله عنه ورته وویل چې رجوع ورته وکړه هغه نه منله لاړی رسول الله اسلام ته وویل چې ده په دغه وخت کې طلاق ښځې ته ورکړی نبی صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې رجوع ورته وکړه او که چېرته بیا طلاق ول غواړې نو بیا په طهر کې طلاق کا هغه شرعي طلاق دی خو که چیرې دا انسان درې طلاقه ورکړې وي په یو ځای باندې انت طالق ثلاثا په لفظ واحده سره ویلې وي او دا ډېر واقع کیږي په دې دور کې دا درې طلاقه هم ناروا او ګناه ده یو طرف نه خلاف شریعت او خلاف د اصولو د دین نه دي ځکه په یو ځل باندې الله یو سړي ته د یو ځل طلاق ورکولو حق ورکړی دی ده په دې خپل حق تعده و تجاوز وکړه او په یو ځل درې طلاقه ورکړه ځکه ده په یو تور کې یو طلاق ورکولی وه بلکې بل وه بلکې بل نو درې توره به تېرېدلی درې بیماری به پوره شوې وای او عدت به هم پوره شوی وای ښځه به طلاقه شوې وای اوس دلته درې طلاقه په یو ځل ورکړي دي نو دا مسله موږ د علماو ترمنځ د پخوا نه د سلفو نه راروانه ده چې دې کې اختلاف دی اگر چې جمهور علما او ائمه په دې باندې دي چې دا درې طلاق واقع کیږي چې په لفظ واحده سره درې طلاق ذکر کړي نو درې واقع کیږي ښځه مغلظ طلاقیږي او د سړي حق د رجوع ختمیږي دا هغه طلاق دی چې فلا تحل له من بعد حتی تنکح زوجا غیره بیا به اله د انسان دپاره حلاله ګرځېږي چې د بل خاوند سره شرعي نکاح وکړي او هغه په خپل خوښه باندې یا طلاق کې هغه مړ شي عدت یې تیر شي بیا که چېرته په خوښه د سره نکاح کول نو بیا جایز ده او دویم قول هغه دا دی چې موږ مخکې ذکر کړل چې دا فتوا د عبدالله بن عباس رضی الله عنه د په صحابه کرامو کې د شیخ الاسلام ابن تیمیه ابن قیم رحمه الله هغه بنا هم په احادیثو باندې ده او د ظاهر د قرآن کریم نه نس هم داسې معلومیږي چې دا درې واړه طلاقونه په یو حساب دي دا یو طلاق واقع دی چې یو طلاق واقع شو د نورو دوو دپاره محل نشته د نورو دوو طلاقونو دپاره ځای نه دی پاتې حق د ده نشته دی پکې ځکه د دیو هغه وخت نه دی راغلی محل نه دی راغلی چې هغه بل طهر دی بله میاشت ده ټیم یې نه دی راغلی د مخکې نه تا واقع کړی دی نو دې ته اعتبار نشته اسی د الله په کلام پسې ټوکې کول شو سړی ګناهګار شو او طلاق له اعتبار رانغی د دې دپاره خو یو دلیل هغه ده مسلم حدیث په تېر پروګرام کې مونږ بیان کړ چې عبدالله بن عباس رضی الله عنه ویلي وه چې د رسول الله په زمانه کې د ابوبکر په زمانه کې په اول خلافت د عمر کې دا درې طلاقونه یو حساب کېدل او هغې د طلاق رجع ویل کېدل دارنګه حدیث د ام رکانه دی چې یو کس راغی عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه ته او ورته ویل چې ده دا خپل ښځه په درې طلاقو طلاق کړی ده په یو لفظ سره نو دلته عبدالله بن عباس رضی الله عنه ورته امر وکړ رسول الله اسلام ورته وویل چې رجوع ورته وکړه ځکه چې دا په یو طلاق باندې حسابیږي داسې نور دلایل هم په دې مسله باندې ظاهر د قرآن هم په دې مسله باندې شاهد دی
چې اطلاق مرتانی یعنی یو دبل پسې به دو طلاق ورکول کیږي یو په یو ځای کې بل په بل توهر کی فاین طلقها کبیا دریم طلاق ورته ورکړ نو بیا فلا تحل له من بعد عطاتن کیا دوجن غیره نو قران کریم هم ظاهر په دې دلیل دی او دا رنګه احادیث هم په دې باندې شاهد دي چې دا په یو طلاق باندې حسابېږي او دې ته طلاق رجع ویل کیږي طلاق مغلظ نشي کېدلی ہاں کچر تو بل توہر را گئی بیا یو طلاق ورته ورکی بیا بل کے بل ورته ورکی نو بیا دا خزا بدا مغالا سے گرجی گی حق دا رجوع دا دی خزینا ختمی گی خدا یو مسئلہ یاد ساتی کم خلق چی پا دی باندی فتوہ کلک ولاری چی دری طلاق پا یو بانی حسابی گی غالب موازعو کی منگ اورو چی اغوی پا یو بل خطا او پا یو بل گناہ کی واقع شوی دی په یو بل فساد کې واقع شوی دی د هغوی فساد دا دی چې بیا په طریقه د حلاله باندې دا ښځه دې خاوند ته راجع کوي کله چې دغسې یو عالم ته یو څوک ورشي او د دغې خپلې واقعې ذکر ورته وکړي چې ما په درې طلاقه طلاق کړې ده هغه ورته وایي چې بس ستا مسله ختمه ده او قول او فتوا دا ده زمونږ په مذهب کې چې دا درې طلاقه دي او ستا حق د رجوع ختم شوی دی نو هغه وایي چې زما نه د دې نه اولادونه دي او دا ښځه هم په دې کار پیمانه ده سړی هم په دې کار پیمانه دی نو دا ښځه هم غواړي چې واپس دې خاوند ته راشي او دا خاوند هم غواړي چې واپس دې ښځې ته رجوع وکړي او خپل نکاح کې راولي او په شرعي حدودو کې خپل زندگی واپس شروع کړي نو دلته بعضی هغه گمراه کوونکي او بدبخته مفتیان یا دا ملایان دا فتوا ورته ورکي چې ستا دپاره یوه لاره د نکاح شته دی هغې ته وایي د حلالې طریقه حلاله په داسې طریقه باندې کوي چې دا سړي نه مطالبه وکړي چې دا ښځه دي د یو شپې یا یو ټیم دپاره یو چاته په نکاح او چې کله د یو ساعت یو ټیم یو شپې دپاره په نکاح کی او واپس بیا د خپل د خاوند ته څه وکړي او ورته واپس کی او په دې طریقه سره حلاله کی چې هغې ته طریقه د حلالې وایي نو دغه طریقه سره ښځه حلالول څونه محظورات او څومره خلاف شرعي کارونه په دې کې د دې سړي او د دې مفتي نه صادره شي یو خدا چې نبی صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې لعن الله المحلل والمحلل له هغه څوک چې بل چا ته ښځه په داسې طریقه حلالوي په هغه دې هم د الله لعنت وي او چاله چې دا ښځه په دې طریقه حلاله کړی شو په دې هم د الله لعنت وي او دارنګه په حدیث کې دې ته تیس مستعار ویل شوی دی هغه د کرایې وینده لکه دا خلکو چلیان او سنډاګان ودروري وي غواګان خلک ورولي پیسې ته نه اخلي او هغه اندتوب کوي نو دې سړي ته د تیسې مستعار ویل شوی دی او په دې سره هیڅ دا ښځه دې اول خاوند ته نه حلالېږي ځکه نه حلالېږي چې دا کار خلاف شریعت دی دا کار حرام دی نو په حرام کار باندې په یو ناروا عمل باندې فیر نه مرتب کیږي دا چې د یو ساعت دپاره دې د بل ته د حلالو دپاره خپل نکاح کې راولې دا متعه نکاح دا د پخوا نه منسوخ شوې ده په شپږم کال د هجرت په خیبر کې دا منسوخ شوې ده چې پخوا یو موقته نکاح جایز او منسوخه شوه نو په دې سره دا سړی هم د ده ښځه ده په نکاح کې نه شوه دی ورسره زنا کوي او د ده په دې بدکارۍ سره اول خاوند ته حلال هم نه شوه که ورته واپس کوي نو هغه هم په زنا کې واقع کوي په ګناه کې واقع کوي او په دغه اندتوبې شروع کړی او دا د یوس او بدکاره انسان ورته ویل کیږي نو دا طریقه بیا ډیره محظوره ده ډیره خلاف شرع ده که د چا په هغه قول باندې فتوا وي او په هغې مذهب کې داخل وي چې د هغو فتوا دا ده چې څوک درې طلاقه په یو ځل ښځې ته ورکړي نو مغلظ ګرځېږي نو بیا په دې طریقه سره حلالول ورته حرام دي دا بیا په زنا او محظور او غټ ګناه کې هر طرف واقع کېدل دي بیا نو په دې فتوا دې عمل کوي چې بس ښځه مغلظ طلاق ده او د ده حق د رجوع ختم شوی دی
او هغه به عدت تیروي د دې نه وروسته او د هر خاون سره چې رضا راله د هغه سره به نکاح کېدنه خلاصه شوه، دی بیا حق د رجوع ورته نه لري. که چېرته داسې وشوه چې هغې د عدت د تېرېدو نه بعد د بل خاون سره نکاح وکړه، بیا هغه مړ شو یا هغه په خپله خوښه طلاقه کړه، بیا د هغه نه عدت پوره شو، بیا غوښتله چې د زوړ خاون ته رجوع وکړي په نکاح شرعي نوي نکاح سره، بیا ده ته حلاله ګرځېږي چې فله فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. اگر ټول شرایط پوره شوه نو بیا د پاره دا ښځه حلاله ګرځي. خو دغه کار د حلالي کولو دا د هیچا مذهب نه دی او په هیڅ قول کې په هیڅ فتوا کې په دغه طریقه باندې دا ښځه اول خاوند ته نه حلالیږي. لیکن راجح مسله هم دا ده په دې باب کې چې دا په درې طلاقه په یو باندې حساب کړی شي او دې ته حکم د طلاق رجعي ورکړی شي. په دې حکم او په دې فتوا کې امت دپاره تخفیف هم دی، امت دپاره اسانتیا هم ده، او دغه خلک چې دغسې غلط حرکت یې نه شوی دی او زر پېخ پیمانه دي، او د حل لاره شریعت اسانه کړې ده. ځکه الدین یسر، دین زموږ هغه اسان دی. ولن یشاد الدین احد الا غلبه، دین مسایلو کې چې څوک تشدد او سختي په ځان راولي بیا پې غالبه شي، عمل پې نشي کولی. نو که په هر حکم باندې یي خو د هغې اصولو مطابق رفتار پې کول پکار دي، او خلاف شریعت چلېدل بیا پکې جایز نه دي. دا بیا لوی خطا او لوی جرم دی د دې بعضو مفتیانو چې په دغه طریقه باندې فتوا ورکي او بیا په دې طریقه باندې دا ښځه دې خاوند ته حلاله ګرځي. نو حاصل مسله دا شو چې زموږ دې بحث متعلقه چې د غصې په وخت کې طلاق ورکړی شو، که درې طلاقه وه او دا غصه اسانه غصه وه، لږ غصه وه، نو یو طلاق واقع کیږي، او که یو طلاق خو یو طلاق واقع دی، او که شدید غصه وه، سخت غصه وه، چې انسان خپل کنټرول او حواس او عقل له لاس نه ورکړی وو او په ځان نه پوهېده، لکه لیوانون او مجنون په شانتې وو، او داسې وو لکه چا چې په زور یو کار پرې کړی وي، نو بیا پې طلاق حکم نه مرتب کیږي چې اوش په عقل په ځای باندې راغی. که بیا هم په خپل خبره ولاړو او ویلې چې بس ما که هغه وخت کې غصه وم، اوس غصه نه یم، هوش مې ځای دی، اوس هم ښځه طلاقوم، بیا طلاق ورته ورکوي، نو صحیح ده. او که د عقل او هوش ځای ته راغی او ویې ویلې چې بس زه بیخي په ځان نه یم پوه شوی، دا الفاظ ما ویلي نه دي، زه خبر نه یم او دې باندې او دا زه نه وایم، نو بیا د په دې خولې باندې طلاق نه واقع کیږي. سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم.